ګوره دا قیدې ده کې حدیث کې راځي چې کل مسکرین حرام، هر نشه ورکوونکی شی څه دی؟ حرام. دا قیده ده، هر نشه ورکوونکی شی حرام. اوس یو کس راشي چې تاسو چې دا وایي چې چرس حرام، د قرآن او حدیث کې چرسو تذکرې راغلي. ما ته چرس ټکې وخوره، او ما ته هیروین ټکې وخوره، او ما ته د نسوارو ټکې وخوره، او ما ته د سګرټ ټکې د جیار شي تا ته ټکې خیم، دا خبره به کوم ځای ته راشي؟ شریعت کې قوانین ذکر شوي دي، قواعد ذکر شوي دي، بګ ډېرې مسلې دننه راځي. قانون شریعت دا بیان کړی دی چې هر نشه آور شي نه به ځان لرې ساتي. بس په دې کې هر قسمه نشه دننه راغله، او په دې کې نسوار او سګرټ هم راغله. ناشنا خبره دی بازو ته یعنی د نشي د نور دغه چې ته مني سر لکه وي، او د ناروغ چې د نسوار او سګرټ ولر راځي، د سو په نشي کې نه حساب وي، وی جی مکروه دي. هلته ته مولیان صاحبانو مکروه وي. یو خود مکروه ټکې د پوخانو علماو په نظر کې چې هغوی بوي چې دا کار مکروه دی، معنی ده چې دا بدی کړی شوی دی، دا حرام دی. دویمه دا که یو مولي صاحب ورته مکروه وي، نو دا هغه ویل خدا مکروه کوي نه، چې الله حرام کړي نسوار او سګرټ، دا نشه ده الله حرام کړي. پلیت شی دی، پلیت شی الله به موږ باندې حرام کړی. اسراف پکې دی، الله اسراف هم حرام کړی. بدن له نقصان ورکوي، دا الله به موږ باندې حرام کړی. څومره خبرې دي پکې دی. ما ته یو ملګري خبره کوله وي، کلي کې د یو مولي صاحب سره لګیا وم، چې مولي صاحب ګوره دا مسله تا موږ ته نه ده بیان کړي چې نسوار حرام دی، او په خپله هم کولی وي. خیر ما ورسره بحث ډېر وکړو چې ګوره دا دلیل دی، دا د خبرې مو یادې کړې. ما ته وایي چې غلی کښېنه، ګینې دې سیرې ته حلالومه لکه د پالکو صحابه، لکه دا د مولي صاحب خبره ده. دې سیرې ته حلالومه لکه د پالکو صحابه. د مستشم خبر ده، الله او د الله د رسول روانه دي. لپاره نه ده چې ته کې که ته کې ته داسې ووایه. الله نه یریدونکی سړی داسي چې د خپلې ګناه اقرار وکړي، او دا ووایي چې ګوره زما د کولو سره یو شی چې الله حرام کړی ګوره حلالیږي نه. اوس یو عالم د دروغ ووي، انسان دی، یو مجلس کې دروغ ووي، سبا له ورته کس وي تاسو جي دروغ ویلی، او دا دروغ به جو حلال هغه وي نه. هغه زه خطا شویم، زما نه ګناه شوې ده، زه په هغې پښیمانه. خو زما د دروغ ویل د دروغ نه حلال وي. نو هلته مولوي صاحب دا نه په دې پښیمانه شو چې زما دا کار غلط دی، الټۍ دې سړي ته حلال وي. او دا خو اوس حالات لږ ښه شو، ګنې دې مشرانو ته تپوس وکړي، د مشرانو نه چې لږ مشران ډېر نه، باقاعده وي د تراوی چې شل رکاته کېږي، او بعضو علاقو کې اوس هم کېږي داسې، دا لس رکاته چې وشي لږ مختصر وقفه به کېږي، ډېر اوږده نه مختصر، نو دغه ټیم کې پکې مولوي صاحب چونډې ولګي. دا ګوره موږ ته ښه سیقه کسارې ویلي دي، او دې باندې تعجب نه دی پکار، تعجب نه دی پکار په دغه وقفه کې، په دغه مختصر وخت کې چې طبیعت برابر شي، ځکه دغه درز درز یو بغیر د نسوارو نه کېږي مینه، ځکه شل رکاتې چې ته په اووه منټه کې کې خو ته هم څه زور غواړي. کنه ما یو سپین ږیری لیدلی و حج کې، او جمراتو ویشتو له کوم ځای شیطانان چې ورته خلک وي، نو هغه نسوارې ولګولې. نو زه پسې ورغلم حاجي صاحب څنګه خیر د ملک نه راغلی، ما څومره ښکلي ځای ته راغلی، او دا کار دی غلط دی. نو ما ته وایي چې پلانې مولوي صاحب، زه دغه مولویانو نومونه نه لم، پلانې مولوي صاحب چې وایي، او پلانې او پلانې چې کوي، ما ګوره د مولویانو خبره پرېږده، زر د الله او د الله د پیغمبر خبره. سپین ږیره خپله زورورې ویل په اخره کې، ما ته وایي وي له دې ځې پورې چې مې حج رارسولی دی، په دې د دې په زور مې رارسولی. نو چې دا راباندې ته بند کړي، د اوه مخکې حج پاتې شو. دې دا حج او دا هر څه دا دې زور باندې نه دي، چېنې د الله سره محبت دی، او د الله سره دغه زور پکار دی چې ته دیکه کی د الله سره محبت ته وردیکه کی، دینداری ته وردیکه کی. خو د نسوارو په چونډي کې بس زوري ته وردیکه کی.
او دا سړی به څومره کمزوری چې د نسوارو چونډي ته ضرورت لري چې هغه ور تیز کی په باندې په عبادتو باندې او په کارونو باندې که عبادتونو کې کارونه شي کارونه نو هم دا سړی کمزوری دی او دا دلیل دی په دې باندې خبر مې دی پورې کول او دا دلیل دی په دې باندې چې دا نشه ده ځکه چې د نشي سړي سره کښېنه نو د به تاسو ټولو ته پته او اورېدلي به مې هر قسمه نشه چې کوي هغه دا وایي وایي چې کله زه دا نشه وکړم زما په بدن کې طاقت پیدا کېږي که نه او چې دا نشه ورته نه وي ملو شوي بدن کې طاقت نه وي په دې لارو کوڅو کې به تاسو چرسیان پوډریان لیدلي که نه دلته هم بعضو لارو کوڅو کې هلته ملک کې دوی چې کله نشه نه کړي دوی پراته یې ټول او چې نشه یې کړي که نه بیا ګرځي را ګرځي او ګډې وډې مو او ګپ شپ هم لګوي ښه په مستۍ کېږي بیا دا خلک ورسره ناست وي او خندوي او ځان پرې خندوي او یو شی وبرشي خو چې نشه یې نه کړي نو دی پروت وي دې مشر حاجي صاحب چې دا وایي چې زه د نسوارو په زور باندې دا حج کوم لګیا نو مطلب دی چې نسوار څه دي نشه ده چې ویې لګولی نو دی ورسره څه شو چوس شو تازه شو او چې نه وه نو او دایی دیسی زکر چی دا نشه چی را دا وینی تا کزیگی نو دا وینی و سراده دیسی لکه تا چی دوڑه خوری دا دین آخر کسی جوڑش باز دوڑه نه طاقت جوڑش وینی تا جوڑش اپا وینی کی او گرسی پلانه طاقت تا جوڑش و پلانه طاقت تا جوڑش تو سر راوی اکشی را تازه شی